بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم چې کله بندوي مالک یوم الدین نو الله پاک فرمای زما بندا زما بزرگی بیان کړه چې بندوي ایاک نعبد و ایاک نستعين نو الله پاک فرمای دا آیات زما او زما د بنده ترمنځ مشترک دی ځکه په دې کې یو اړخ د الله پاک حمد و ثنا ده او دویم اړخ د بنده دعا او درخواست دې سره داوم الله پاک او فرمایي چې زما بنده ته به هغه چیز ملاویږي چې کمې غوښتې دي بیا چې کله بندوي اهدنا الصراط المستقیم تر اخره پورې الله فرمایي دا ټول زما د بنده لپاره دي او ته به هغه څه ملاویږي چې دی یې غواړي الحمد لله د دې معنا دا ده چې ټول تعریفونه الله لره دي په دې دنیا کې کم ځای کې چې د کم سیز تعریف کیږي ښه صفتونه بیانېږي حقیقت کې دغه تعریفونه د الله دي زرګونه لکونه دلکش نظارې دي دلکش زړه راښکونکي هر وخت ځان ته راکاږي او دغه دلکش نظارې انسان په دې مجبورۍ چې انسان د دې تعریف وکړي صفتونه دې بیان کړي نو د دې بېشمېره څیزونو تعریفونه کېږي او موږ وایي الحمدلله ټول تعریفونه الله لره دي نو دې مخلوق له خو هم تعریفونه کېږي نو کله فکر وکړي شي حقیقت کې د دې ټول مخلوق چې څومره تعریفونه کېږي دا د الله تعریفونه دي مثال په طور باندې یو ښکلی بلډینګ دی یو مکان دی نو دا مکان په خپله خو جوړ شوی نه دی د دې څوک ماهرینو هغوی نقشې جوړې کړلې او بیا په هغه نقشه باندې کار وکړو اوس دغه ماهرین چې موجود وي او یو ناشنا سړی راشي او د دغه مکان د دغه بلډینګ هغه حسن وویني او بیا تعریفونه شروع کړي چې دا ډېر ښکلی مکان دی او ډېر ښکلی بلډینګ دی هغه جوړونکي چې ناستي نه په زړه کې خوشحالېږي دا ترکاڼ ښکلی فرنیچر جوړ کړي او دا ترکاڼ موجود وي او دغه وخت کې یو سړی هغه فرنیچر ته ګوري ډېر ښکلی ورته ښکاره شو نو د هغې فرنیچر صفتونه شروع کړي چې دا ډېر اعلی دی نو دا د دې فرنیچر تعریف نه دی دا د دې جوړونکي تعریف دی د دې مکان تعریف نه دی د هغې د جوړونکي تعریف دی نو په دې ټوله دنیا کې چې کم کم څیزونه د تعریف قابل دي دغه تعریف حقیقت کې د الله دی